ننګیالای خروټی ام شپږیزه ووم پړاو د کابل بازانو د ټیم غړی ام نه غنټه ما خپل مهنت کو هر ورځ بزرات لم هم دیش پګیزه ته انتظارم چې زبر اعظم عدل ته بززان خیمه دیش پګیزه لیک کې او بل سیمنګ سرا سینیئر پلیران چې هغه ما ته ډیر ډاډ راکاو او ما بل د حمزه همداسې شرف الدین اشرف دا مې د تیر شپږیزو پړاوونو کې دوی دا بولینګ کته چې دوی څنګه بولینګ کوي نو ما به د هغوی هغه کوم بولینګ چې دوی کوو نو هغه به ما ځان سره مینډ کاو او چې کله به زه دلته میچ ته راغلم نو ما به د هغوی دغه کوم لین او لینت چې کوم فیلډینګ به چې دوی ځان ته اخیسته کوم بالینګ به چې دوی کوو نو هغوی ته به ما کتل ما به خپل بالینګ کوو It will be very difficult for the new batsman to get the timing right in the assessment of the situation. They have spent pressure on the batsman. There has been one dot already. Second punished. زمونږ ټیم کې چې کوم سینیئر لوبغاړی وو هغه ماته ډېر ډاډ راکړ او ماته ویلې چې ته کولی شې ته په ځان خالي باور ولره ما سره به سمیع الله شینواري ډېر هیلپ کوو بالینګ کې هغه به ماته ډېر ډاډ راکړ چې لین او لینت بالینګ کوه او نور ډاډه لګیا اوسېږه دا فاینل لوبه چې وه دا موږ ته ډېره دلچسپه لوبه وه په دې چې موږ چون ټارګیټ هم کم ورکړی وو خو مونږ په ځان باور یو چې مونږ بل دې ټارګټه دفاع کوو دلته چې کله زه اخري سلورم ورته چې کله زه راغلم نو دلته پریشر چون پریشر هم خو ما به هغه پریشر چې هغه به مې هینډل کوو ما ته به سینیئر پلیرانو ډېر ډاډ راکاو نو په ما باندې باور وو نو هغوی باور ما په ځای کړو He has taken it. Afzal Zazai absolutely gutted there. He wanted to finish this. Kharote straight away creating the impact. He was the bowler. He was the bowler that the Messianic Knights were looking to attack. Hazrat Zazai understandably going for it. Just couldn't get the timing right. Get off. Shahidullah Kamal. The game is yeah, bowled him. He's bowled him. Kharote Nangialai Kharote the only specialist spinner that they have is this the cup that they have Shahidullah Kamal clearly the wicket that they wanted the IUB Kabul Eagles is this the title for them too early to say but cricketeran che di pazan bane de baur walari khpal fitness khpal mehnat بیٹنگ بالنگ فیلڈنگ دی باندې کار ډیر وکړي مهم شی سپه دې کې دا فټنس تا فټنس باندې باید دوی ډیره توجه وکړي چې کله یو پلیئر فټي نو هغه فیلډینګ هم کولای شي بیٹنگ هم کولای شي بالنگ هم کولای شي نو زه ځوانانو ته دا پیغام لرم چې خپل فټنس خو وساتي او خپل ځان باندې باور ولري